څنګه چې تاسو ټول ته پته ده چې په سنډے به ان شاء الله ETEA ټیسټ وي د میډیکل کالجز د اډمیشن لپاره. نو ما غوښتل چې سټوډنټ سره داسې څه آیډیاز شیر کوم چې د هغې په بنیاد باندې دې ته په دې ټیسټ کې اسانیانې راشي او دی یو ښه ټیسټ سکور چې دی هغه اچیو کړي. نو فرست اف آل اولنۍ خبره د ټیسټ لپاره امپورټنټ دا ده چې بی کانفیډنټ. زیاتره سټوډنټس به دا سوچ کوي چې موږ سټډي نه ده کړې او په کم لیول چې کار پکار و هغه زموږ نه دی شوی. نو ګورئ تاسو FSC وکړه، FSC کې تاسو فرست ایئر او سیکنډ ایئر و، په دې کې به څه نه څه په ذهن کې ستاسو الریډي آیډیاز چې دی هغه به موجود وي د یو ټاپک په باره کې، د یو سبجیکټ په باره کې. نو په دې کې د ټینشن اخیستو هیڅ ضرورت نشته. بی کانفیډنټ او فوکس آن یور ګولز، په خپل ګولز باندې فوکس ساتئ او کوشش دا کوئ چې ستاسو هغه کانفیډنس لیول چې دی هغه همیشه چې دی هغه های وي. د هغې وجه دا ده چې زیاتره سټوډنټس چې دی هغه اکثر پوره کال چې دی هغه محنت کړی، خو د ټیسټ په ورځ باندې د هغه کانفیډنس لیول چې دی هغه انفارچونیټلی هغه چې دی نو هغه نه وي. د دې وجې نه هغه ټیسټ چې دی هغه بیا خراب شي. نو چې کله تاسو د ټیسټ په ورځ تاسو لاړ شئ ټیسټ لا، نو اولنۍ خبره به په ټیسټ کې دا یاد ساتئ چې ټایم منیجمنټ به ډېر زیات مست وي، ځکه چې ټوټل 200 MCQs دي او ټایم چې دی هغه 3 hours and 30 minutes دی، یعنی ټوټل زموږ سره 210 minutes دي. نو کوشش دا کوئ چې ټایم منیجمنټ چې دی هغه ډېر زیات د دې ټیسټ لپاره ضروري دی او د دې لپاره پکار ده چې هر کس چې دی دغه سره خامخا واچ وي او په هغه واچ مطابق چې دی هغه خپل یعنی د ټایم مطابق هغه خپل ایڈجسټمنټ وکړي چې په څومره ټایم کې چې دی دا ټیسټ چې دی سال کول پکار دي. چې کله تاسو له ټیسټ درکړي نو د خپل ټوټل پیپر چې دی دا به په 3 پارټس کې ډیوایډ کړئ. ټیک شو جی. نمبر فرست چې دی په دې کې سکیمینګ دی. سکیمینګ دا دی چې اوورال پیپر چې دی هغه به ریډ آوټ کړئ چې په دې پیپر کې کم کوېسچنز دي. نو په دې کې به دا آیډیا تاسو ته مخې ته راشي چې کم کوېسچن ایزي دي، کم میډیم دي او کم چې دا ټف دي. ټیک شو. نو اول به چې کم کوېسچنز ایزي، نو کوشش دا کوئ چې فرست اف آل هغه ایزي کوېسچنز چې دی هغه تاسو هغه سارټ آوټ کړئ. ټیک شو. او بیا د هغې نه پس چې دی چې کم ډیفیکلټ کوېسچنز دي هغې ته بیا په اینډ کې راشي. بعضې سټوډنټس داسې چې هغه په هغې ایزي کوېسچن کې مطلب هغه ایزي کوېسچن سال کې خو ټف کوېسچن چې دلته کم مخته راځي او مطلب دا دی هغه چې دی هغه ټایم کې د سال کولو کوشش کوي. ټیک ده، خو داسې کوېسچنز چې هغه ستاسو ته پته چې دا لږ ټایم کنزیومینګ دي، نو د هغه کوېسچنز لپاره کوشش کوئ چې لکه په اینډ کې بیا ستاسو سره ټایم چې دی هغه ایډجسټ شي او هغه کوېسچنز چې دی تاسو په اینډ کې وکړئ. نو دې سره چې کوم ایزي کوېسچنز دي هغه به ستاسو نه خرابېږي. بل په دې کې دا یاد ساتئ چې یو سمپل سټیټمنټ کوېسچنز به په فزیکس کې خاص کر موږ خبرې وکړو نو نیومریکل پرابلم یا نیومریکل ټایپ کوېسچنز چې دی هغه به راځي. نو کوشش کوئ چې دا سمپل کم سټیټمنټ کوېسچنز دي دا تاسو په فرست اټمپټ باندې وکړئ. ټیک شو جی. د دې سره سره بعضې سټوډنټس داسې چې هغه کوېسچن ویني چې دا ایزي دی نو ډایرکټ هغه آپشنز چې دی ټوټل ABCD آپشن نه ریډ کړي خو ډایرکټ چې دی هغه آپشن ته لاړ شي. نو کوشش کوئ چې ډایرکټ چې دی په دې کې به تعدي نه کوئ، لږ به د کوېسچن د انډرسټینډینګ کوشش کوئ او انډرسټینډینګ چې کله تاسو کوېسچن انډرسټینډ کړئ نو انډرسټینډینګ اف د کوېسچن مینز هاف از ډن، مطلب دا دی چې 50% کار وشو. ټیک ده. نو په دې بنیاد باندې کوشش دا کوئ چې لکه کوېسچن چې دی هغه ستاسو مطلب ښه انډرسټینډ کړئ او ډایرکټ به انسر چې دی هغه ته به نه ځئ. د هغې وجه دا ده چې اکثر کوېسچن مونږ ریډ کړو نو په اولنۍ آپشن A چې دی هغه کریکټ آپشن وي، خو په دې کې داسې پاسبلیټي هم وي چې درې واړه آپشنز چې دی هغه پکې ټیک راځي، یعنی آل آف دیز یا یو آپشن پکې هم ټیک نه وي، نن آف دیز. نو ریسرچ مطابق دا خبره یاد ساتئ چې کوم کوېسچن کې تاسو له درکړي آل آف دیز یا نن آف دیز، نو داسې قسمه کوېسچنز چې دی د هغې 52% چانسز دي چې په دغه انسر کې دا مطلب په دغه انسر چې کوم تاسو له درکړي په هغې کې دغه نن آف دیز آپشنز چې دی دا ټیک دی. نو د دې سره سره کوشش دا کوئ چې اکثر سټوډنټس داسې
چې ټوټل کوېسچنز چې دی هغه سالو کړي او د هغې نه پس چې دی د هغې مطلب دا کوېسچنز چې دی په هغې انسر شیټ کې مارکینګ کوي. نو کوشش کوئ چې کله تاسو فیلینګ کوئ نو فیلینګ چې دی هغه سټپ بای سټپ وکړئ. مطلب دا دی که فرض که تاسو 60-70 MCQs چې دی هغه سالو کړل نو کوشش کوئ د هغې نه پس چې ډایرکټ فیلینګ د هغې سټارټ کړئ، ځکه په اینډ کې بیا دومره ټایم نه او زیاتره سټوډنټ پیپر هم سالو کړي خو د هغو نه هغه کوېسچنز چې دی د هغې فیلینګ د وجې نه چې دی هغه بیا پاتې شي. نو کوشش کوئ چې دا په سټپ بای سټپ کې دا ټیسټ چې دی هغه ستاسو نه وشي. او بل د فیلینګ لپاره چې دی ښه مارکر چې دی هغه یوز کوئ. مطلب دا دی داسې ټپ والا مارکر چې د هغې ټپ لږ غټي نو هغه لږ زر زر چې دی ځکه یو سیکنډ چې دی هغه ستاسو لپاره قیمتي دی. او کوشش دا کوئ چې مطلب دا دی پرشر چې دی هغه بالکل وانخلئ په دې سلسله کې. لکه چې څومره تاسو پرشر اخلئ نو دومره چې دی هغه ستاسو کانفیډنس لیول چې دی هغه به لو کېږي. او بلیو ان یور سیلف، په خپل ځان باندې یقین ساتئ او د الله پاک نه دا امید ساتئ چې انشاءالله تاسو ته به ډېرې زیاتې اسانیانې په دې ټیسټ کې راځي او انشاءالله تاسو چې دی هغه به کامیابېږئ په دې کې. خو په دې کې د دې سره سره مطلب سب کوېسچنز داسې چې هغه ډېر زیات ټف وي. مطلب دا دی چې هغه ټف دې لحاظ سره زه ووایم چې هغه تاسو نیریډ آوټ کړي یا د هغې کوېسچن په باره کې ستاسو سره دومره آیډیاز نه نو په دې کې به بیا ستاسو د ایجوکیټډ ګیس نه کار اخلئ. ایجوکیټډ ګیس مطلب دا دی چې کم آپشن ستاسو په ذهن کې ټیک راځي نو هغه آپشن طرف ته به تاسو ځئ. اوایډ فلیوک مطلب د توکې نه د دې نه چې دی د هغې نه به ځان ساتئ، ځکه زیاتره سټوډنټس چې دی هغه مطلب د ټیسټ چې دی په هغې کې داسې توکه لګوي او دا په هغې په بنیاد باندې هغه ټیسټ چې دی ادا کوي. نو د دې نه چې دی د هغې نه به ځان تاسو ساتئ او کوشش دا کوئ چې ټایم منیجمنټ چې دی هغه ډېر زیات امپورټنټ دی او امید لرم چې انشاءالله ټیسټ به آسان وي. او